أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل، كان أكثرهم مشركين. مخکې د الله پاک د وحدانیت بیان وشو چې الله پاک داسې ذات دی چې تاسو پیدا کړی او رزق تاسو له درکړ او مرگ به هم راولی، د مرگ نه وروسته بیا به زندگی الله پاک درکړ. او د الله پاک سره چې کوم شریکان خلق جوړی نو الله پاک د هغې نه ډیر پاک او ډیر اوچت دی، خو بیا هم خلق په دغه ظلم او زیاتی کې لګیا دي. نو الله پاک فرمایي ظهر الفساد فی البر والبحر، ښکاره شوی دی فساد، یعنی ښکاره شوی دی عذابونه فی البر والبحر په وچوبه او دریاب کې. بما کسبت ایدی الناس، په وجه د هغه ګناهونو چې کړی دي لاسونو د خلکو. چې خلقو دغه ګناهونه شروع کړی دي نو د الله پاک عذابونه هم په ځمکه او په دریابونو کې راځي، کله د قحط په شکل کې او کله د بدامنۍ په شکل او صورت کې او کله په بې موسمه بارانونو په صورت کې. نو دغه ټول د نحوست د انسان د اعمالو د نحوست ته وجنا. او چې کله انسانان برابر شي او اعمال د دو خشی، نو په یو حدیث شریف کې دی چې کله حضرت عیسی علیه السلام راشي او امام مهدی رحمه الله، نو په دغه وخت کې به بیا هر طرف ته د مسلمانۍ فضا وي، امانتداری به وي، دینداری به وي، نور دی برکت به دومره سیوای چې د یوې بیزی په پیو باندې با تقریبا دا به د یوې محلې پورې د دوو محلو پورې کار کوي، او دغه شان د یو غوا پی هغه به د خاندانونو پوره کیږي، او د یو انار دانه چې کله دا دوه ځای شي نو ردی د دې نیم پټه لاندې به پوره کسان هغه پناه اغستی شي، هغه به حسارېدی شي، دومره برکات شي. او د بی اتفاقی او د نحوست په وجه باندې هغه راغلی برکتونه هغه هم د انسان نه اوچت شي او واپس شي. لیذیقهم بعض الذی عملوا لعلهم یرجعون، د دې د پاره چې وسه کیدو تا بعض الذی عملوا، بعضی سزا د هغه عملونو چې دو کړی. نو الله پاک چې کله داسې حالات راولي په انسان باندې چې
فطری طور بانی طبعاً انسان دغ حالات نخواه او انسان د دین یرک نو الله پاک فرمای دا ردی دا پارا چی ردو دا بازی سزاگانو پا وجه بانده دوتا حقا کار او حقا حالت ورسی چی دو واپشی دا دغی نفرمانو او دا دغی حالتو لعلکم یرجعون دا دی دا پار چی دو واپس را وگرزی دا اللہ پاک دا نفرمانی قل تورطوایا سیرو فی الارض فانظرو کیف کان عاقبت الذین من قبل وگرزی پس مککی فانظرو پس اگوری کیف کان عاقبت الذین من قبل چی سرنگی و انجام دا هاگ کسانو من قبل چی مخکی و یعنی ستاسو مخکی چی کم تیر شوی دی دا هاگو انجام و بدی کی دیر قسم خلق هاگ تیر شوی او هر قسم حالتون پا خلقو باندی را گلی نو اللہ پاک حکم کرے دے دلتا چی دا عبرت دا پارا پا زمکا کی تاسو گرزے دیش خدا با دا دی دا پارا گرزے دا نہیں چی تاسو نور پا نافرمانے کی مخیلات او دا غا گرزے دا داستاسو سبب دلویای بنائی لکنن سبا چی خلق کم گرزے دا را گرزے دا او کم چکرو وغیر اللہ چی خلق پا دی نمبانی زی رازی دا غا طول دا نحوست او دا اللہ پاک غضب او قهر لدعوت ورکا دا غا مراد دا بلکہ دا عبرت دا پارا اللہ پاک وی تاسو وگر زکا چی کل انسان نظر وکی او دے پا دی اللہ پاک پا مخلوقاتو کی خیال وکی مدتا پا نظر باندے قسمہ قسمہ خلق او قسمہ قسمہ حالات حغراش دا سی خلق با ہم دے وینی چی دا ہغو دا سہارا دا پارا با دا سر دا سوری زیخو او دا سی خلق با ہم وینی چی دا ہغو دا دیکھ بال دا پارا با سہارا او دا سی خلق با ہم وینی چی دا ہغو جبر او ظلم ہغب پا پورا علاقا او پا لرو لری زیگونو پوری دا غی شہرت ہغب کی او یادی کی او دا سی خلق پا ہم وینی چی ہغبا پا بدن پا اعزاو بانی معذورا او کمزوری او دا سی صحت او طاقت والا خلق پا ہم وینی چی هغو با دلری نا دا اللہ پاک مخلوق تا اوازون دا مقابلی دا پار کرتا نو اللہ پاک وی دا طول ہر سا دا عبرت دا پار دا تا کم تاسو چی صحیح نئی نو خامخار دی مطلب دانده چی یو گنانگار نافرمان انسان دے دے با پا دنیا کی وگئی دا زندگی با لند تنگ دا خبر نده زکر که انسان نظر ہو کی نو پا مخ دزمک باندی پا مخلوقاتو کی دا طولو نا افضل ترین او امام الانبیاء حقا جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم لیکن مور ابی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرمائی چی زمان پا کور کی با پا ہفتو ہفتو باندی چرتا چولا حقا بلنا او دا پیغمبر علیہ السلام دا پارا دا پاتے کے دو یو وڑ کی غندے کی کمرہ یو کور زگی او درنا انتظام پا حقی کے او کافرانو با یو قسما خندا او پیشاڑے ہم پدی خبر رکھو
چې ګوره کدا د خدای پیغمبر و نور د سره ډیر هر څو د دنیا خزانی بر د سره وی او کله به پیغمبر علیه صلوات و سلام تا مخامخ لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الارض ينبوعا او تكون لك جنه من نخيل وعنب فتفجر الانهار خلالها تفجيرا او تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا او تاتي بالله والملائكه قبيلا او يكون لك بيت من زخرف او ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرا چې مونږ په تا باندې هرگز ایمان نه راوړو تر دې پوری چې ته په دې مکه کې یعنی په مکه کې نهرونه جاری دي ځکه مکه دا خو اوچت ځای دی او یا ستا دپاره باغونه او په هغې باغونو کې اوبه جاری شوي او که داسې نه یې نو ته چې څنګه خیال کې چې د خدای عذاب براشي داسې نه وي چې دا ته یقیني ته چې خبره کوې بلکې ستا چې کم خیال دی مطلب دلته یې هم استهزاء او پیشاړې مطلب کما زعمت علینا لکه څنګه چې ستا خیال دی زموږ په باره کې نو د اسمان نه یو ټوکله راټا وکړه چې بس مونږه هلاک شو ختم او که دسې نه یې نو بیا مونږه په تا باندې ایمان به الو راوړو چې بالکل الله پاک مونږ مخامخ وي او فرشته راشي او سره پاره اعلان کړه او یکون لک بیت من زخرف او ترقا فی السماء استاد پاره یو د سرو زرو کور چې په کمزوري زیګونو کې پاتې کیږي او اسمان ته توخیږي او مونږه خو بیا هم دومره حرامیان چې ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا بیا ګوره مونږ هم ګوره ستا خطل اسمان ته نه منو چې ته وایې چې زه خطل یم خو الو به مونږه ستا دا خطل منو چې ته مونږ ته داسې یو مسوده راوړې داسې یو کتاب راوړې چې لیکلی شوی او مونږه یې ولولو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ورته د خدای ظالم سبحان ربی هل كنت الا بشر رسول ما خو چرته دا دعوا خو نه د کړي چې زه خدای یم زه خدای خدای یو بنده ما پیغمبر یم الله را لېږلی او تاسو چې کمی خبرې کوئ دا کار خو د خدای دی او ما خو د خدای دعوا نه کړې والله پاک فرمای سیرو فی الارض فانظروا کیف کان عاقبه الذین من قبل وگر زی پزمکه کی او ګورئ چې سرنګی شو انجام ده هغه کسانو چې مخکی د دونه نو یو طرف تا دا امام الانبیاء سردار کائنات صلی الله علیه و آله و سلم د دنیا د زندګۍ حالت او په دنیا کې په داسې طریقه باندې وخت دی دویم طرف ته د الله پاک یو دشمن د الله پاک غضب او قهر ته چیلنج ورکوونکی چې د خدای دعوی کړی و فرعون د هغه زندګۍ باندې انسان ته نظر وکړي د هغه په تاریخ باندې د دنیا بادشاہی او فوجونه د هغه سره د دنیا طاقتونه وسره او دومره مغرور شی او په هغه کې چې کله حضرت موسی علی السلام ورته الله پاک راولې چې موسی علی السلام ورته د الله پاک د وحدانیت خبره وکړه فحشر فنا د اواز وکړو خلق را جمع فقال انا ربكم الاعلى وخلق طيب چې ګوره دا خبره واوري دا سړی چې ټپ دوکه کې واره چې
د ټولو نه غټ رب ورې زئی مستاس بل رب رب نشته دې چې دا خبرې کوي دا ټولې درو نو الله پاک وایي فاخذه الله نکال الاخره والاولى الله پاک دې وګرځو نشان عبرت د مخکینو ورستورو خلقو د پاک كان اكثرهم مشركين و زیاد د دون مشرکا از مګه کی چې تاسو ګورئ او ګرځئ او تاسو ته د هلاک لري شو خلقو او د الله پاک د طرف نه په عذاب کې گرفتار کړي شوی خلق دا په نظر راځي نو دا هغه خلقو چې اکثر د دون مشرکانو نه فرمان نیکان خلق به تاسو ته په نظر را نشي په دغه طریقه تاریخ باندې فاقیم وجهك للدین القیم الله پاک خطاب کړی دی جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم تا لیکن مراد دی امت د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې فاقیم وجهك للدین القیم برابر کا مخپل دین پوختہ محکم دین تا من قبل مخکی د دینا یاتی یوم چراشی یو ورز لا مرد له من الله چی نو نبوی واپسی د هغه د طرفه د الله پاک د هغه ورزی دراتون مخکی مخکی د الله پاک تابعدار بنده جوش د الله پاک منون کې بنده جوش دا الله پاک دا دشمنانو او مخالفینو په سب کې مشرکیگا او د دې کار د پاره صبر او انتظار هم مکو چې د سبانه بکوم د بل ورځ ځکه الله پاک فرمای چې ځان برابر کا الله پاک طرف ته مخ کې د هغه نه چراشی یو ورځ چې نبوی واپس کول د هغه دا الله پاک دا طرف نه یوم اذن پدا غورز یصدعو جدا جدا بشی خلق دا هر چا ټولګه او دله دا به جدا جدا شي دا کافرو دله به جدا شي دا منافقانو دله به جدا شي دا شرابیانو دله به جدا شي دا زناکارانو دله به جدا شي دا غلانو دله به جدا شي دا غشانتی دا هر قسمه فسادگرو ڈلی ڈلی دا بجدا جدا شی اللہ پاک فرمائی فریق فی الجنت و فریق فی السعیر یو ڈل خوبا پا ورکڑی پا بلکلیشوی ورکی او بل ڈل حغب جنت سی اللہ پاک دی مون پا دا غ جنت والا ڈل کی رو من کفر فعلیه کفر چاچ کفر کڑے دے پہا غباندی کفروہ وبال دا کفر دا دا دی کفر او دا دی جرم وبال او سزا غب دا تمیل اگلی ومن عمل صالحا چاچ عمل کڑے دے نیک فلی انفسهم یمحدون ندود اخپلو زانونو دا پارا خزے تیار نیک عمل چی سوک کئی نوردی انجام او عاقبت داده چې د ځان د پاره تیارې د هغه ځکه چې هغه ډیر خیسته زید ډیر د نعمتونو او د راحتونو زید وس هر انسان په دې باندې پوهیږي چې زموږ اعمال هغه کمی تبقی والد د دغې خزی د تیارېدو مستحق اعمال دی او کنه دی الله پاک وی د دې د پاره لیجزی الذین آمنوا وعملوا الصالحات من فضله چې بدل ورکی الله پاک هغه کسانو ته چې ایمان راوړې دي وعملوا الصالحات او نیک عملونه کوي دنیا خدا سي زیګره چې دا دارون جزا نه دارون جزا هغه خو قیامت پلیز سبسکرایب مای یوټیوب چینل نو په دنیا کې خو هر انسان هغه لګیا دی پدې کې یو غل ډاکو هغه هم لګیا دی او یو نیک عمل انسان هغه هم لګیا دی
او په دهم خولی بیږي د مجبورۍ د وجه او دا کم چې نافرمان خلق دی هغو بغیر د خولو او په داسې زیګونو کې ناستی چې د هغه زیګي تصور هم د نیکان خلق کولی نشي. الله پاک وینا دا د بدلی زین نه چې د تر دې عملونو بدله ورکولې بلکې د بدلی زی هغه خو اخرت ده. ليجزي الذين امنوا وعملوا الصالحات د دې د پاره چې بدله ورکی هغه کسانو ته چې ایمان راوړې ده او عملونه یې کړی دي نه من فضله د خپل فضل. ګوره دغه جنت د دې د نعمتونه د الله پاک فضل باندې انسان ته ملوي. د انسان عمل دا دومره نه دی چې دغه د جنت د نعمتونه رده د دې عمل په بدل کې هغه دل ورکړي. دا د خدای فضل او مهرباني وې مدا چې د فضل د الله پاک نه یعنی په الله پاک باندې هیڅ لازم نه دی چې خامخا د مونږ وجود د الله پاک خامخا جنت ورکړي. د تلاوت کړه دې نیکی کړي د طلب الله پاک جنت ورکړي نه دا د الله پاک فضل او مهرباني دا په الله پاک هیڅ لازم نشته. خود الله پاک وعده داد چې د نیکانو خلقو د پاره خیسته زیږي او خیسته بدل او د بدانو د پاره ډیر خطرناک زیږي چې الله پاک فرمایي و ماواهم جهنم وبئس المصير. زید ورتو د دو جهنم دی او دا ډیر بد زید ورتو. الله پاک دې زمونږه حفاظت وکړي. انه لا يحب الكافرين يقينا الله پاک نخو خی کافران. ظهر الفساد کار شوی دی عذابنا فی البر والبحر او چوبکی او پدریاب کی بما کسبت پوجد هاغ گناہونو چکڑی دی اید الناسی لا سنو دخلقو لیذیقهم ددید پارچ وسکیدو تا بعض اللذی عملو بازی سزا ده غاملونو چی دو کڑیوی لعلهم یرجعون ددی دا پار چی دو واپشی. قل طوایا سیرو فی الارض وگر زی بزمگا کی فانفرو پسو گوری کیف کان عاقبت الذین سرنگیو انجام ده هغه کسانو من قبل چې مخکیو کان اکثرهم و اکثر ددو مشرکین مشرکان. فاقم وجهک پس برابر که مخپل للدین القیم دین پوخته من قبل مخکی اند دینا یأتی یوم کرابشی یورز لا مرد له چی نبوی واپسی حقیل را من الله تطرف دا الله پاک دغه ورځی واپسی بنوي خود چا د طرف نه د الله پاک د طرف نه یعنی قیامت یقینی راته. یوم اذ یصدعون په دغه ورځ به جدا جدا شي خلق من کفر چا چې کفر کړی دی فعلیه کفر پس په هغه باندې وبال د کفر د هغه دی. ومن عمل صالحا چاچی عمل کرده نیک فلی انفسهم یمهدون
نو دو دخپلو زانونو دا پارا خز تیاروی لیجزی اللذین تا دی دا پارا چی بدلور کی هاگا کسانو تا آمنو چی ایمان راوڑے دے وعملو الصالحاتی او نیک عملو نی کڑی دی من فضلی دا فضل خپلنا انه لا يحب الكافرين یقینا الله پاک نخوخی کافران لرا